دا د اختر سوټ دی، دا بل مختار دی، یو ولی خان سوټ دی، بل دریا خان ملک دی، یو صدر خان دی. دا بټه ته ور اچولی دی، دا بټه در ښکارا کوم. دا بټه دا ولی خان سوټ دی، یا ته اوس په خاده خاوره پرچوي. او ډیر ښه ځوانان دي، ښه تکړه دي. بټه پخلې د نن بول بوله سمه شپه ده. دا ښکار کوي دغه بالغ دی. دا ټیکټر پر مرګ کوي. راي پاکي اور دې چکو.